تازو سس یاد کجے سس او پکی لگی تیگو چیری جڑا بھی لگی اینا اینا با پکی لگی او جی او نور با پکی سس لگی بزا زا دس زوزی زا با پکی سس رکڑ کنگر تاسو مسلمانان یہ کہنا جی الحمدللہ ز میڈیا والے پما جادو مادو نشتا دا کم نم میں سے درکو دا دمڑی نا با تاسو لدمڑی نم درکو تاسو ماتوی چی جادو دے او زنانا کھڑے گا نمرنگ خزد پینز پوٹا تا خو پار خاندان کی خلکو لدشمنیانے گورے خلکو تا وحمون ورا چوی ولی دا سی کوئی جی نا جی دا سی چاہتا ہم لکو یو خو دا شیطا سو دو جی مارا ٹون میڈیا والا ملا جی پی خور نمرا جی دا میڈیا والا نی دی جی دا ستاسو دلالان دی دا چی کم مائی گرزی و ستاسو اشتہارات کی تاسو مشوری کا نا جی دا ستاسو دلالان دی دعای کنو تو ہے جی سنگا جی دعای کنو ترا تو ہے جی دعای کنو تو جی وہ سب مگا مسلمان شوی وہ سب قریبان دا وہ سب مسلمان شوی سو رزی دیکھی کی جو گینٹا بشوی نا نا قریبان دا نیما گینٹا بشوی نا یو دو درے میشتو جو جی دو درے میشتو شو دا دے اس کارڈ خا او منزو منز درزی جی آو جی خا سارے سو رکاتے جی سار سرور جی سلور رکاتی سارے او دا ماس پخینی ماس پخین سلور جی ماس پخین ام سلور دی دا خلکو کم زویم جی ایمان نشتا چی رازی دے خلکو لا بلکل بس یقین پی جوڑ شوی سر یقین پی جوڑ شوی یقین پی جوڑ شوی تول مزدہ ہوئی چی ارچ سم کئی دا خلقی کئی اسی دوی خلکو لے کم کم خلقو لے رازی ہوئی دونو دا پار رازی سا دا پار رازی یار زغو چی اینم زیادتر علکان رازی علکان رازی جی نئی می نئی بدا غی یا بس ای زغو تک پلے نیم خواہ دوی سر ناس دی گا نا دوی سر ناس دی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا پریاد ٹی وی نا نن بیا دا مردان پا علاقہ زما چاپا دا پیو عملیات والا ور روانو انشاءاللہ تعالی سکسان میلتا ور لگلی ہم دی خوکتون کو یو سو خبر در سر شریک کوم زما چی کم زول ٹیمو اگا ما ختم کرے دے پائے کی زینی کسانو نا پیران جول شو چی دا زان نا پیران جول کری دی آگی ہم اس تا خلکو دا ایمانونو سرلو بکی او زینو خلکو نا صحافیان جول شو چی آگی پیجونو چلی زینی خلق زما دا پیچ پنوم بانے پیچ چلی جی پاگی دا عملیات و اشتہارات ہم چلی دا خلقو بیزتیانے پہ ہم کئی نو زو دا غٹولو کتون کو سر دا خبر ما ضرورو گنلے چی شیر اکم زما پا پیس بوک چی کم پیچ دے دا غی نوم دے پریاد ٹی وی ون پا یوٹیوب بانے پریاد ٹی وی زما پا پیچ بانے یواز زر آزم بل سڑے زما پا پیچ نشی رات لے نا زما پا چینلو رات لے شی دا غا چی کم زما پا نوم پیک پیجو نا دی نو داغی زیموار زنیم که سبا دا سی سوک اقدام اچت کی زیاد تر خلق کالم ما تو کی چیر پریاد ٹیو پنو مانے پیج دے او دا کی گیا آگا کی گی نو داغی زیموار زنیم دا خبر ما واضح حکولی چی ما پنستونی کی ماران ساتی لیو ما تا پتا نوا دا چانا پیران جول شو دا چانا صحافیان جول شو زو دا چا ہم زیموار نیم زما چی سمرا زول ٹیمو کو کیمرمینو که زما سره چا د ګاډ ډیوټي کوله که زما سره څوک ډریورو که یا نور زما په ټیم کې چې کوم همکارانو ټول ما ختم کړي اوس ان شاء الله تعالی ما بیا ټیم سٹارټ کو نوې ټیم مې جوړ کړی دی او کوم چې زما زاړه کسانو د هغې سره زما ارزه ختم شوي دي راځئ مخکې چاپه ده ګورو چې څه کېږي السلام علیکم څنګه پیر صاحب خای پیر صاحب چې تاسو زه ته لاړ شو خبر نه او زری زوال کې ولاړ شو څنګه تاسو خای ټیک ټاک شکر دی الله پاک بیا به واپس دلته خیر دی کوس څنګه دی خواخدا نور خی یار دا گاڑی ولی بندی گی منگل تا درغلی و زیت در پسی آو تا سنوی تا اور دو نوزا نور خیلی شکر دے اللہ پا جون دے خطی رہی گی جی
زما جلی پیران درنا پا غم او پا لرزان دی شاید خانا پری نگ دی غداران دی شاید خانا پری نگ دی غداران دی وی جلی پیران درنا پا غم او پا لرزان دی شاید خانا پری نگ دی غداران دی که با دی چیلی زرو تازو سا سیاد که جسه سو پکی لگی؟ تیگو چیلی زلو با لگی اینا اینا با پکی لگی او جی او نور با پکی سا لگی؟ بس از درس روزی سا با پکی سا سرکار خوندر تازو مسلمانان یکا نا جی؟ خاش الحمدللہ ز میڈیا والایم پا ما جادو مادو نشتا دا کم نم بیچه دار کو دا دا مڑیو نا با تاسو لده مڑی نم دار کو تاسو ما تیوی چه جادو ده و زنانا کڑی غا نمرنگ خزه ده پینزه پوٹا تا خو پار خاندان کی خلکو لده دشمنیان گوری خلکو تا وهمون ورا چوی ولی داسی کوی جی نا جی داسی چا تم لکو یو خو دا شیطاس خو دوی نیک مانا تون میڈیا والا مرازی پی خو نمرازی دا میڈیا والا نیدی جی داستاسو دلالان دی دا چی کم مای گرزی استاسو اشتہارات کی تاسو مشوری کنا جی داستاسو دلالان دی اصل میڈیا والا کمی جی دا غی ایمان جوان دی وغا خلکو تا دا قیدی و جنگ کی خلکو توی جی دا غلط دی تاسو ما تا لگ دعای کنو تو وی جی سنگو جی دعای کنو ترا تو وی جی دعای کنو تا جی او سو مونگا مسلمان شی او سو قریبان دا او سو مسلمان شی سو رزی دیکی کی جو گینٹا بشی نا نا نیمه گینٹا بشی نا یوت بدری میشتو جوزی خد بدری میشتو شد داره اس کار بنام خواه او منزو منز درزی جی او جی خواه ساره سو رکاتی جی سار سلور جی سلور رکاتی ساره او دا ماس پخینی ماس پخین سلور جی ماس پخیم ام سلور دی دا غرمی ماس پخین جی جی دا درسی جی لستی دا مازیگری سو دی جی سلور دی جی سلور دی جی او دا ماخامی سو دی مخام دا پینزه دی جی پینزه دی جی او دا ماس پتانی ماس پتانی لستی بیر لستی ماشاءاللہ ماشاءاللہ خواه ستا نام سره محمد امین جی محمد امین محمد امین اول د خلکو دا کی دو سره لوبې کوي ته مسلمان شوی کنا نه غلط کار کو جی نه دا غلط کار و تاسو چې وسو کو کنا جی دا کار غلط نو تاسو دا تاسو باندې شی دا شوی دی نشته جی دا ماته د مړي نوم درکو دا زما نوم نو جی دا کم چې ما درکو دا د مړي نوم جی دا خیر تیر وته لیلګه تاسو سره سیدی پس کار کوي پیریان دی خاپیری دی دیوان دی سی پیریان دی سر جی پیریان در سر جی سو پیریان دی در سر جی آز پینزی جی پینزی دی جی تاسو یہ لگ رازی رکی چیز اور سر لگا پو لگوم کانا دا ٹیم خوادی شکی جی نکانا سر ٹیم آزی رکی گی جی مخام کے مخام کے پاتی بشو جی پاتی شورتا لا خیال دی سر داغو کی خیال دی سو کو جی تا اوز دا پری دے کانا اوز دوانا لگ خبری کو دا اوز پری دا سکنوڑی تاسو با پیریانو کار کوئی آو جی ہاں جی
او د چیلی سر او اینا او ګردی خلکو ته یادوي چې دارا دا دی باندې کو کنه جی کار باندې کار کوي چې سچینی هغه خطبو یکی تاسو وایي چې اوس مسلمان شوی ما او جی یعنی سونه ټیم مو استاد مسلمانې یو سر بنځه مېشت شو سر بنځه مېشت ټول زموږ په خاندان مسلمان ټول خاندان مسلمان شو کالج کې جی الله دې تاسو ته هدایت نصیب کړي تاسو یو خپل اقدام چوت کړي چې مسلمانان شي خدای یو کار مو غلط دی وځاب نه کوجی بیا دا کم کار چې کوي دا دوکا دا نو ځاب ختم کوجی تاسو وینو نه کار غلط دی کنه دی غلط دی بالکل جی دوکا کوي کنه کوي دا دوکا دی بالکل صحیح دی کوي تاسو کنه ولې کوي د سبا بس ختم دی کو بجنا نه بس ختم نن نه بس پنه کوي وعده راسه بالکل حقیقت حقیقت سونه خلکو سر سمره وخت نه دوکې مون کوي نه دوکا نه کړي چې تاسو ما اوسه پوره په دادم درځ کو دا خطرناک کارونه چي یو من دم پس کوي جي دم راتوي په کس باندې حق الله موجود الله موجود الله ډېر مشکل کړو دور الله بس اجي زه شي نو وای کم کم دم چي کوي خلکو تارا تو وای دا دا غاخونه در دے دا دا سر در دے دا دا غي در دے ته صدا دا غاخونه په در سو وای مګر دې باندې دا غا ربي اني مخلوبي پن تصویره ها پدغه او تعویز لیکي سپسي لیکي تعویزونه تعویزونه خو دې دغه لیکو کنه زعفران زعفران کم دي دا چرته ملاويږي زعفران پنځاریان سره دي پنځاریان سیدا کیلو په سو دي دا کیلو نو ورګي دي دا او تولا ورګي تولا تولا په سو 5000 باندې 5000 روپے باندې نو دا هو تاسو سره فاینټر دی کنه دا دې کې موږ مارکر دی کنه مارکر دې کې اچو لکو کنه دا اوس بیا له دوکا دا نو نو دوکا نه دی دا صحیح خدا صحیح بالکل او کی بیا په دې سکی کې چې لیکل پیو شي بس دا کار ختمي کنه جی جادو مازو دې جادو ختمي او تاسو ته پته څنګه لګي چې په دې سړي جادو شوی دی نو بس دا خو موږ دا چکو نو دا تاسو خو نه لکه څنګه موږ تم دا طریقو خای کنه تاسو به ستاسو کو خپل تاسو خو خپل ته بهر دې دغه دې نه جی لکه تاسو ته څنګه پته لګي الله تعالی هو علم غیب چاله نه دی نو بیا تاسو ته څنګه پته لګي چیرې په دې سړي جادو دې تارا ته وایي جی بس الله به خیر کوي بس تاسو الله خیر کوي به شکا لکه تاسو ته څنګه علم کیږي چې په دې سړي جادو دې نو دا خو موږ وګورو کنه دا ما لکه څنګه ګوري په دې نمبر باندې چکو کنه کوم نمبر باندې دا دغه چا واچو سو واچوي دا نمبر چا دوکا چې واچو نه نه دوکا جی ګور سپا خبره کوا دوکا دا کنه تاسو دوکا کوي کنه کوي نه دوکا هم نه کوي جی اوس تا لک سات مخ کی وی چې نه به کوم دوکا دا بس ختم شو کنه جی بس نه دا اوس تا مات وی چې پتا باندې و مېشت مخ کی جادو شوی خزه دا لنډا غنم رنگ دی نو دا خلک چې کم تال راځي دی پیرانو لورزین یقین کړی دی ایمان نه دی دی یقین نشته دی اگر دی دا الله په ذات یقین نشته دی نو زکه تاسو لراځي چې تاسو لراځي نو الریډی پای کی دی ایمان کمزوری او تاسو هغه ته وی چې تا خزه دا لنډه خزه دا غنم رنگه دا دومره وخت شونه په کور کې خلکو له دشمنی پیدا کی په هر کور کې بداسې خزې کې بنی خاندان کی کړه نو ولې خلکو له 2000 2500 روپو لپاره دشمنی یانه ګوري ازم نه کوی بس لنډه بس ختم بس ما وازم دا واړو چې م کوي کنه واړو خو یې بس اعظم دل په سارم تاله او کسرا غلو په موټر سایکل بوتلې موږ در پسیو خو زمونږ استاد سره 7 منټه پاره سار ته یو کس په موټر سایکل لاړې نن سارو تاله یو کس راغلو کنه د کور نه روز یو کاغذ ته ولتی لوي چې بیګا می دا کړیو پرون می دا اغا سار راغلو اغا ځا ځا چوک پورې بوتلم ها اغل دې سې کړیو ازم دې کړیو ز دې دې سړی او چاله دې ودونه کړی بتاوي زنو نه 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 دې کړی نه ریشاري شو نه ریشاي مو جی مړو سدرو مو نه نه ور درو مو ما دامل ته ګوره پوځه کار 25 26 سال مې ته نوکری کړې ده کار نوکری دي کړې او دا دوکې د سمرو وخت نه کړې دا غوږ غوږ د 350 مې شو شو بزاس نه نه 350 مې شته چې ترته شي دا الله باندې ما سره دی پوره ډیټیل پروت ته نه نه زه زوونه دي شي دي نن نه پسته توبه شو بس ختم دي نه بعد او کو بیا دا بیا دا کار شروع کو دا بیا ولې زه بس بیا دا زه اسی اوس دار ته وې دا دروغ د کنه دي جی بالکل او دروغ دي دروغ دي او دې خلکو ته چې پدې شي نو باندې یقین الله کو بجې باندې یقین وکړ ودا دروغ دي بس ٹھیک دي دروغ دي کنه دروغ دي پراډ دې کنه پراډ دې تو کدا بیا ورته وای چې خپل ایمان مضبوط ساتي خپل ایمان مضبوط وي زم نه شي کولی بغیر د الله نه مسلمان شوی کنه بالکل بسم الله او هغه غاړه بندو دا ارس ته به وای چې کلمه بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله ماشاء الله دا دروغ دی ارس دا فراډ او دوکا دا بالکل انسان اس نه شي کولې الله سیم کوي الله یې کوي هر کوي او میسج دی مسلمانانو ته ان شاء الله الله خیر وکي او دې خلکو نه وړي
او ان شاء الله چلینو الله بتا سو باندې رحم کی الله باندې یقین ساته او چار سال لا گئی الله نا یو سیم دے خواخو نشی الله باندې یقین کرے الله باندې ماشاءالله بس ګوره څومره ښکلی خبرې دې وکړې نورې دوکې مه کوه ته غفار شه الله تعالی څه چې دې کړي د توبې دروازه بنده نه ده الله به معافي درکړي معافي به مونږ له راکړي الله به رنګ کړي بیا به دا شی نه کې بس ختم بس او دې مسلمانانو ته هم کتونکو تاسو د مشر خبرې واورېدلې سړی چې ګیر شي نو هغه نو وارو پار خطا شي ستا نه اوس وارو پار هم خطا کیمرې مخې ته صحیح ده دې ما را اوچت کړو ډېر په سیاست باندې ما غوښتل چې بازار کې ګڼه جوړه نه شي خلک به راټولېږي ما بیا هم ستا د عزت خیال وساتو چې دلته مې راوستل امین زه سهار نه تا پسې وم ته چې ووتلې تا پسې زما یو کس لګېدلې ته لاړلې موږ د سهار نه دلته وختي موږ راغلي چې اوبه موږ په دې ځای کې کړي وو قدرمنو زما مقصد هم دا ده چې دا پراډو دوکه ده په دې خلکو یقین مه کوئ خپل درته وم وي ډېرې وم نه منی دا پراډو دوکه ده ستاسو نه پیسې لوټ کوي ستاسو عزتونه لوټ کوي یقین وکړه ستاسو دواړو طرف ته تاوان دی چې سم کې الله یې کوي د دې نه ډډه وکوي دې مشر خپله هم درته وي ما چې څومره پروګرامونه کړي په دې کې یو دې محترم ستاسو نامه څه ده محمد امین جی احمد امین صاحب دوی وی چې دا کار غلط دی او زه کوم یو پاس میلا کې یو کس اغه دا خبره کړه و چې زما رکشا ارمان چې بچی ل رکشا عالم دا دو کسان هم نه لدا باقي ټول چې سمر دي دي بیا هم نه مني یقینو کا دا ټول پراډو دو کرا د دې خلکو نه ډډو کی د دې سره موږ اجازه ترا کې دا الله فامن زو تاسو دې مالک کسان دي ای شرم لګي خبره ترې کو چې دې بابا توبه ویسته چې نن پس بیا دلته دا کار لاړو درنا ها السلام علیکم څنګه روخې السلام علیکم څنګه خیر دی ټیک ټاک خیر دی شکر دا دلته پاتې کیږي تاسو ها د مشر بده سمره وخت نه دا کار کو د عملیاتو ډېر وخت نه یې ډېر وخت ما ته دوه درې میاشتې یادې کړې وې چې اوس مسلمان شوم اوس وسیم داسې خو دا پته نه لګېږي چې مسلمان شوی دی مخکې وو خو بیا پته نه لګېږي د ډېر وخت نه مې د عملیاتو کار کو او خلک ډېر راضي ولا خلک ولا راضي راضي کنه د مشر د څومره وخت نه دا کار کولو جی یاره مونږ خوشواړه راغټ شو بل کار کوي نو مونږ نه غي نو تاویز ما ویس کوي ها تاسو ولا راضي ډېر تراشه کنه مشر تا خو ما ته ویجې درې میاشتې مې وشوې مخکې دم درودو لکه دا ډوک بوک دی اوسو شروع کړي دا پراډو دا دې اوس شروع کړو دا پراډ ها بیا دې په حق دی دا پراډ اوس شروع کړو مخکې دم درود کولو خلک ولا ډېر راضي ډېر راضي گا کېشتا دغه خلکو کې مزویم چې ایمان نشته چې راضي دی خلکو لا بالکل بس یقین پہ جوړ شوی سر یقین پہ جوړ شوی یقین پہ جوړ شوی ټول مزدا وې چې را جسم کې داخله کې کې اسی دوی خلق له کم کم خلق ول راضی ودونه د پار راضی څه د پار یار زغو چینم زیاتر الکان راضی الکان راضی بس جی نه می نه بد غیا بس زغو ته خپل نیم خو دوی سره ناشته یې نه دوی سره ناشته اسی تاسو سوې چې د دې څه کې د سید یار صحیح خو ورته نه وایي ځکه مونږ اسلام یې خو نه مني که نه مني اسلام اسلام خو نه مني مونږ اصل کې په نوم مسلمانان یو زمونږ عقیدې کمزورې دي بالکل عقیدې کمزورې دي همدا څه ده کنه تر دې خوښه زمونږ د خلکو عقیدې نشته بالکل نشته کنه ځکه چې په دې شینو پسې ګرځي دی اوس ما سره یو وعده وکړه چې د دې نه پس زما توبه شو زه به دا کار نه کوم تاسو په دې ګواهی د دې په مخ کې وایي بالکل جی نن بس پنه کوي نن بس ختم بس دا کارو مورو ختم کو بس کبیا ادا سی سین انفارمیشن تاسو را لې اطلاع خلک وې چې جره تاسو په دې گواه اوسئ کده نن پس د دل طبيعت دا کار کو نو ما ته اطلاع را کوي خپل نمبر در کوم تاسو لا دا بس تاسو من نه وي د توبه وستلا ختم شو چې زب بیا دا کار نه کوم کتون کو زما مقصد هم دا ده دا کې دی یو جنگ کوم دغه دعوت چلوم چې سم کې د الله ذات کې انسان است نشي کوله دا ټول پراډ او دوکا دا کپدې کې ستاسو زنانه د کور او زیو د خلکو لزینو دا یقین سره درته ما چې ستاسو د زنانو عزتونو هم د خلک لوټ کړي ستاسو د مال ستاسو د عزتونو دا ډاکوان دی دا اسم نشي کوله د مشر وختي وي چې ما سره 15 پیریان دي 15 دي کنه جی
اغوس مال را گئی مسافر نشی ما نه یوس تا ز تو به وسته لپریان بزان سره ډک کې بوزم بزان سره بوزي نه را کوي اوس دا چې غی کې به وړم لاس کې به را کوي انسانانو په شان کې څنګه دا غویر بیل چک شکل دی دام ګورا دام واضحه کې دا خلک په دې ګمړې کې ککل دام دروغ دی پیره د چانه تابع کیږي دا خو منه کنه بالکل پیریان شته کنه شته ولې شته پیریان ولې شته خو ما تاسو غو نشته کنه ولې شته تاسو شته پیریان کم دیږي دا بس لا ټایم نه دا ما خام ټایم کی ګوره بیا ما خپل روغ وې ته اوس ویجه ما دوبه وشته څنګه دوبه وشته بس ختم وکړو بس دا زم چې ما خام ټایم کې موږ سړي ما هم راشم ها سره چې زړه ته وځو خو مې بالکل پیریان ها بالکل خپل خبر نه وړي توبه کې دې بیا شک دي نه توبه کې نه شک دي بالکل بس یو توبه مې وځه بس ختم نه نه وات پیریان نشته دا دروغ دي مشره شتا خود انسان نه تابع کیږي بالکل زما اوستا نه تابع کیږي بالکل تابع کولې شي څوک پیری نشي کولې شي دا خپل جو اوایي مخلوق اوایي بیا صرف په دغه دوکه خو تاسو خلک ځان ترا بلې چې ما سره پیریان دی او دیوان دی همدا سیدا کنه دا بالکل بابا دے خو بس عمر واخلې دے او زم د پیسو په لالچ کې دے چې خلک بس لوټ کړي چې ته پیریان باندې کيو بس الله دې په موږ ټول مسلمانان ورخ پی کې څنګه ورو تاسو سره ما ده زما شهاب علي شهاب علي سي مننه قدر منش څه میسج به ورکوي کتونکو ته بس میسج به دا ورکو چې نن سبا چې موږ ګورو څه مسله کور کې راشي پیلا پیر لزی په سر یې در راشي پیر لزی بس دا کیدی خرابې شوې دي سر زه خو ته ټولو ته دا ویم چې واورې دا پراټ دی دوکه ده پرېب دی یا به درته وایي چې چا در باندې تعویز کړی نو بیا به ته نور هم ټینشن کېږي ستا به په سر نور هم دړ کېږي چې یاره چا را باندې تعویز کړی ما چا سره دشمني ده ما خو چا ته څه ویلي نه دي څنګه په ما باندې چا تعویز وکړو بیا به دې په قبرونو ګرځئ قبرستان ته به دې لېږي رنګارنګ طریقې دې خلکو رئیس دي نو مهرباني وکړئ دې خلکو نه واوړئ ډېره مننه مننه بالکل قدر منو دا پراډیان دي که دوی څه کولی شوی ما مخکې هم یو پروګرام بل زما پروت دی را به شي هغه د ما ویلو هغوی به په نوک کې غله معلومول نو ما که تاسو غله معلومولی شي نو پیښور کې چې کومه سانحه شوي دغه موږ د معلوم کوي که نه تاسو خو رسېدلي خلک یې نو دا ټول پراډ او دوکاله د دې سره ما شاید خان شیل اجازت راکړي د الله فامان